اسلام علیکم قدرمنو کتونکو زه ریاض غفور په سلفی پوئټری کې یو ځل بیا د مناهل چې کوم فیورټ شاعر دی اسیر راحیل اسیر سره ناست یم را سره ناست ډېر تصوف په دنیا مست ملنګ حیدر جان ناست دی شاته را سره وقاص ناست دی نوم میرے گٹی کی بھی اویس اثر ناستے او در اثر ناستے اماد جان نو دوی خو به یقینا چې تاسو به د نورو پیجونو دلاري ومینه یا به د فیسبوک دلاري ومینه ټیم بم ډیر نه خرابوم او رایل سر ته به ما چې پړم به فرصت کی هغه شیر چې هغه تیم په کمره کې وي دا هغه پوره غزل را سره شوی اغه خورته نرايا دي اواز تیز بکاي اغه راته نرايا دي یو نور یو بشیر دي اها ستا ورته خبر را رسیدلې ده ها ستا ورته خبر را رسیدلې ده زړه می پر هر را رسیدلې ده اها ها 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 او ستا پلاسو امن دلته ناراضي څنګه څنګه ستا پلاسو امن دلته ناراضي ستا پلاسو شر را رسیدلې ده حد دې یار نور یو څو شیرونه دی وای بانه بنه کوي قصه به کوي ها بانه بنه کوي قصه به کوي نندر ننزم نن مشپه د پیرا ها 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 او کینه قلارا پتا ستا دیدا ها کینه قلارا پتا ستا دیدا باران وریږي و شیبه د پیرا وای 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 حغیتا ډیر قصه نه دی زده حغیتا حغیتا ډیر قصه نه دی زده هغه زما په شان ساده دی پیرا وا وا جان صاحب زغل کوا شابه خولم پاکوا زغل کوا زغل کوا شابه خولم پاکوا پس له یو سو ګام د مد پیرا وا وای وا وا دا بیا وایا زغل کوا شاب خولم پاکوا بس له یو سو ګام د مد پیرا او اویسا نه نه داستاله من نه شم نیوي اویسا اویسا نه نه داستاله من نه شم نیوي ماته هغه پتول پوره د پیرا وا زمون د برخ جام هم نن پکار دے ها زمون د برخ جام هم نن پکار دے سبال نکیږي روزه د پیرا وا وا او ایمادا نن می طبیعت خراب دے مرا دروما نن می طبیعت خراب دے مرا دروما نن می د ځان سره لنج د پیرا هاي هاي ماور ته حسیو وې مرا زنور ماو ته حسیو وې مرا زنور راحل خو و یلا خدای پیرا وا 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 ډیر مننه کوو وېز جن هغه وخت یو شیر و د دې هغه کده دغه ځین په تیز आवाज کې سر شریک کو کم یو سره کمره کې کمره کې دیونه نو راځي چې شیر یې سره وایې سخت دا برستو مې یارانو سخت کولا پرستو میارانو سخت کولا پرستو میارانو سخت به خور کولو خراب سخت به خور کولو خراب کوم ډیر مننه کو یا ډیر مننه کو الله پامان.